د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونې کابل پولیټکنیک پوهنتون او د آرن روس شرکت لالوري نن په کابل کې درې ورځنۍ نندارتون پرانستل سو. د سوداګرۍ او صنایعو خونې مرستیال محمد یونس مومن د دغه نندارتون د پرانستلو پر مهال وویل: نمایشګاه یو نقطه د وصل ده. په دې خاطر نمایشګاه نقطه د وصل ده چې خلک هلته کولی سي خپل ځان ته بازار پیدا کړي، په هغه شان چې څوک نوی خبر په خبریږي. په طور د مثال د افغانستان د پولیټکنیک په پوهنتون کې نخبه ځوانان، هغه ځوانان چې هغه کولی سي ملي سوداګر، هغه په خپلو دفترو کې په کار وګوماري. په دغه نندارتون